درې شعره دي شازله چې ستا د کوڅې نه بې دیدنه تلمه مړ نه شومه ستا د کوڅې نه بې دیدنه تلمه مړ نه شومه شیندلې مالګه شوم د زړه په پرهر وپرېوتمه ستا د کوڅې نه بې دیدنه تلمه مړ نه شومه شیندلې مالګه شوم د زړه په پرهر پرېوتمه او ما له ناکامې مینې وروستو بله مینه وکړه ما له ناکامې مینې وروستو بله مینه وکړه لکه یو ځلې خوځېدلی کمر پرېوتمه ما له ناکامې مینې وروستو بله مینه وکړه لکه یو ځلې خوځېدلی کمر پرېوتمه او ته مې په سر لکه ختلې سپوږمۍ وځلېږه ته مې په سر لکه ختلې سپوږمۍ وځلېږه زه دې په غېږ کې لکه ستړی نوکر پرېوتمه غزل مطلب ده چې ستا دوه سترګې دوه لیندې د زړونو ښکار کړي ستا دوه سترګې دوه لیندې د زړونو ښکار کړي څوک د ژوند د قید خلاص کړي څوک بیمار کړي او چې نیغ ګوري ساعت مې تیر وي خو چې سترګې چې نیغ ګوري ساعت مې تیر وي خو چې سترګې کله مړې کړي نو ګزار کړي او بل شعر دی چې ستا غمونه که مې غوښه وړي له هډه ستا غمونه که مې غوښه وړي له هډه کاریګر کاڼې په تراش ایله د کار کړي او بل شعر دی چې په یو زړه باندې کعبه سل ځل ورانیږي په یو زړه باندې کعبه سل ځل ورانیږي دا سل زړونه ماتولو ته قطار کړي او شعر دی چې دا وختونه په چا څه او په چا څه کړي دا وختونه په چا څه او په چا څه کړي دا وختونه که تا فن ما به پنکار کړي او اخیری مقطع ده چې زخمی روح مې د احساس په لمبو سوځي زخمی روح مې د احساس په لمبو سوځي اسرائیل به یې د مرګ په جام قرار کړي دشمن دی پورته چرته توره مشه په پخیمان دشمن دی پورته چرته توره مشه او یاره نامه خو دې تر دې حده بې نوره مشه تر دې حده بې نوره مشه په پخیمان دشمن دی پورته چرته توره مشه یاره نامه خو دې تر دې حده بې نوره مشه او شعر دی چې دا مور پردي جنګ کې مړ شوي زوی ته وایي شهید دا مور پردي جنګ کې مړ شوي زوی ته وایي شهید مجبور و هیڅوک دومره هم چرته مجبوره مشه دا مور پردي جنګ کې مړ شوي زوی ته وایي شهید مجبور و هیڅوک دومره هم چرته مجبوره مشه او بیا د زیخني لوږې راپیښ ضرورت دومره مشه بیا د زیخني لوږې راپیښ ضرورت دومره مشه بیا چور تالان په کتابونو جوړ حضور همشه بیا د زیخني لوږې راپیښ ضرورت دومره مشه بیا چور تالان په کتابونو جوړ حضور همشه او سړیه صرف بس د هورو په امید سا اخلا سړیه صرف بس د هورو په امید سا اخلا در تکیلاش خوسن ګوټ لکه انګوره مشه او مقطع ده چې سکون دی مات مشه شبیره لکه ماته شپیلی سکون دی مات مشه شبیره لکه ماته شپیلی او مایوسی درته په غاړه لکه توره مشه